د سوات یونیورسيټي ایڈمنسٹریشن شیرشاہ خان موږ ته اطلاع راکړه چې په سوات یونیورسيټي کې دنده یو داسې کس دی هغه ګالم ګلوچ کوي او ځانته میجر وایي. د هغه په اطلاع باندې موږ پولیس چارباغ پولیس پوری کاروای وکړه او دغه کس عمر علي ولدي سیدریم هلته موږ گرفتار کړو په یونیورسيټي کې. د هغې نه موږ رپورټ واخیست په هغې موږ مقدمه درج کړه. د سره دوه سیکورټي ګارډ هم مزید تفتیش جاری دی چې څوم مخې ته رالو نو هغه به ستاسو مخکې. ډېره مهرباني.